پکانو مولا اسمان پریږده تذکره ونیسه گریوان پریږده هر یو ارمان مې د طالب وجنه مالک اوروان وزیرستان پریږده پکانو مولا اسمان پریږده تذکره ونیسه گریوان پریږده هر یو ارمان مې د طالب وجنه ما لکه اوروان وزیرستان پریږده سړی پړ دی په خپل وس راشه مطلب مې دا دی چې واپس راشه خدایا دا خلک چې تا څنګه هیروي ما نه هیریږي نه یو کس راشه هر سړی پړ دی په خپل وس راشه مطلب مې دا دی چې واپس راشه خدایا دا خلک چې تا څنګه هیروي ما نه هیریږي نه یو کس راشه ستا په ما او شباور را پورې خاندي خپل ریخي ریخي صادر را پورې خاندي ستا په ما او شباور را پورې خاندي خپل ریخي ریخي صادر را پورې خاندي خپه نشي درته ډېر یم ملامتا لوبټه دې د اختر را پورې خاندي یو چا د مسلو مینس کې راګیره کړه سندره او زمانه د غره په سر کې هیره کړه سندره یو چا د مسلو مینس کې راګیره کړه سندره او زمانه د غره په سر کې هیره کړه سندره سوالونه یې کول را باندې شکې د طالبو خو ما ورته درما نظر زر تیره کړه سندره سوالونه یې کول را باندې شکې د طالبو خو ما ورته درما نظر زر تیره کړه سندره ګوګولار دې همې حال زما پشان دې زه دیوالیم کدی وال زما پشان دې ګوګولار دې همې حال زما پشان دې زه دیوالیم کدی وال زما پشان دې درمانا ز پزړه باندې یوسف يم کو پرنګ شونه بلال زما پشان بدل د هر چا دې جوسي رنگ دې او زما د رنگ پشان دې شپې رنگ دې زما دې تور رنگ پسیولې خان دې ظالم تور خود کابه رنگ دې ژوند د پاره التجا د لدرزی او کنا د ژوند د پاره التجا د لدرزی او کنا د محبت د رد دوا د لدرزی او کنا دغه د ژوند په خلاګانو چې پټوی لګوي هغه توا ال اعلان د لدرزی او کنا خنه کوي چې ما سره د روانه د دغه دنیا د محبت په سر ودانه د دغه خنه کوي چې ما سره د روانه د دغه دنیا د محبت په سر ودانه د دغه زه کته پورته مکه و زما بشي تخه خبره مې د خدای سره روانه ده دغه زه کته پورته مکه و زما بشي تخه خبره مې د خدای سره روانه ده دغه د وخت پایل تا سره روانه ده دغه لمحه لمحه په یو دو کې حیران ده دغه او کمره هم کتابونه به ترتیب دی رازا تنای می هم پریوته لګریوانه ده دغه او دا سپین ویخته باندې کړی را لټی حوصله دا سپین ویخته باندې کړی را لټی حوصله زما د محبت جذبه لازوانه ده دغه او یوازې بس تو مان شي لاسونی سه زما یوازې د ژوند لار بلا ګران ده دغه او خبره چې نن سپین شي لاس کې د قران چې پاتې له درمان نه ده کستا ده دغه په محبت په مو خندا کوي سړک درمانا په محبت په مو خندا کوي سړک درمانا د ملاقات ځای کې جوړ شوی دی پاټک درمانا په محبت په مو خندا کوي سړک درمانا د ملاقات ځای کې جوړ شوی دی پاټک درمانا ممتاز ثوای خشوا دا منظر دیونه لیدو ممتاز ثوای خشوا دا منظر دیونه لیدو یو سړی پوری ضرورت پر پاټک درمانا حسی بانی کوم چې دی لزما غی لزما حسی بانی کوم چې دی لزما غی لزما او زبا تر سو پوری دی باندې دروازې لزما ته پور ته ورشه ستا ډولۍ له اوس خلک راځي نه وخت کیږي زب خپل جنازې لزما حسی بانی کوم چې دی لزما غی لزما او زبا تر سو پوری دی باندې دروازې لزما تکور تور شستا ډولای له اوس خلک راځي نه وخت کې دې زب خپل جنازې لزما سمي ځان خپل سمي بخت خراب کړم خپلو مخونو خو زه سخت خراب کړم سمي ځان خپل سمي بخت خراب کړم خپلو مخونو خو زه سخت خراب کړم زه د مرام په هر ګټ پیر ولاړم زه په هر خپلې بلا وخت خراب کړم او د
د چا د لاسه په دې خار کې چې قتلونه کیږي د هغه خلکو په لمن باندې منځونه کیږي د چا د لاسه په دې خار کې چې قتلونه کیږي د هغه خلکو په لمن باندې منځونه کیږي شکر وباسئ چې دا اوس هم پرې فصلونه کیږي بلا موده وشوه په دې خاوره جنګونه کیږي شکر وباسئ چې لا اوس هم پرې فصلونه کیږي بلا موده وشوه په دې خاوره جنګونه کیږي دا بعضی بعضی پکې حق د خپلې خور نه مني خدایه د نومه د شمزار د دی حجونه کیږي زه پلټون د مینې هر یو لور ته ودرېدم خو کور ته راغلم واپس مې مور ته ودرېدم زه پلټون د مینې هر یو لور ته ودرېدم خو کور ته راغلم واپس مې مور ته ودرېدم ما به ګرمۍ کې هم مزدور باندې زړه نه سیزلو خو یوه ورځ زه پخپله مور ته ودرېدم هم شراب دی خوله کې هم ترېنه توبې وباسي داسې څوک نشته چې دا شیخ له میکه دې وباسي هم شراب دی خوله کې هم ترېنه توبې وباسي داسې څوک نشته چې دا شیخ له میکه دې وباسي احرام چې وتړي تصویر به د کعبې وباسي دا بعضې خلک صرف دې نه رجامې وباسي که چرې مړم نو دښمن زما په لاش خبر کړی زما یاران اکثر په داسې وخت کې خپې وباسي او یو څو شعر دي بس اجازت ته نه اخلمه چې اه توبه د مینانو خلکو زړونه اه توبه د مینانو خلکو زړونه لکه ړنګ د میرانشاه دي دیوالونه اه توبه د مینانو خلکو زړونه لکه ړنګ د میرانشاه دي دیوالونه د پښتون د روم سبا سندرې وایي په مکتب کې سوځېدلي کتابونه د پښتون د روم سبا سندرې وایي په مکتب کې سوځېدلي کتابونه دا زما د ارمانونو کتلګا ده که پراته دي په بابړه کې لاشونه دا زما د ارمانونو کتلګا ده که پراته دي په بابړه کې لاشونه که نیت دې د ثواب وي نو حاجي صاحب د غیب د کور نه وکړه طوافونه که نیت دې د ثواب وي نو حاجي صاحب د غریب د کور نه وکړه طوافونه او محبت ته هم د شک په نظر ګوري د دې خلکو بیمار شوي د ذهنونه حق حیران به وي فقیر په دروازه کې زمونږ نشته د زنځیر په دروازه کې حق حیران به وي فقیر په دروازه کې زمونږ نشته د زنځیر په دروازه کې مرګ حیرانه د غریب په کور کې پروت و ژوند غلام و د امیر په دروازه کې او بخښنه غواړم که نور نه هېر شوی دی